रहमत शाह साहिल से वोई दाजवन लकड़िवा चिकड़ी रणा पपटा हुला, दाजवन लकड़िवा चिकड़ी रणा पपटा हुला, त्यारोत द मंजल कवि रणा पपटा हुला, नकाद बकड़ी पैदा अहले कलम बकड़ी पैदा, तीरी की जुनून चरता खाम खा पपटा हुला। द इलम आओ द रणा द कोरना जबातुर यूसुफ जैस्ता सुपद्रान खिदमत के यौजल ब्या हाजिर यम। प तेर क्लास के मंगा द पुख्तो द लिख दोत प हवाला बानी खबरें कड़े हुए आओ द बाड़गलई द इमला तर मखा चे कमे फैसले शे मंग पाग फैसलों के शोरों कड़े दा नु मंगा अवलनई दो फैसले कड़े हुए आओ आग मंगा अवलनई फैसला चे मंग कड़े हुआ आग दावा چه کم ټکی د نورو ژبونه راغلی دی او هغه خپل شکل او مانا نه ده بدله کړې نو هغه به په پښتو کې په لیک دود کې هم اقا شان نکلی کیږي دویمه فیصله دا وا چې کم ټکی د نورو ژبونه راغلی دی او هغه خپل شکل یا خپل معنی بدله کړې ده نو هغه به د پښتو په لیک دود کې مونږ لیکو د هغې تفصیل ما کړو نن به مونږه درېیمې فیصلې لرازو چې د باړګلۍ د املا تر مخه چې کومې فیصلې شوې وې په هغې کې درېیمه فیصله کومه یوه ده درېیمه فیصله دا ده چې هغه کلمې چې په آخر کې زور لري هغه به په هې لیکلی شي هغه کلمې چې په آخر کې زور لري هغه به په هې لیکلی شي لکه خوشاله مذکر خوشاله مؤنث او دغه هې به د تانیس مخصوص علامت نشي ګڼلی دا د فیصلې دا کم ټکی چې دي دا ما تاسو په مخ کې وړاندې کړل او په دې سکرین باندې تاسو ته دغه فیصله لګېدلې ده د هغې تفصیل لبزو چې هغه کلمې چې هغه په آخر کې زور لري نو هغه به مونږ په هې باندې لیکو د دې نه مخکې به زه د ګرامر قاعدې ته لاړ شم اصل کې هې چې ده هې دا زمنګ سره د تانیس علامت ده دا زمنګ سره مؤنث ده دا د ګرامر د رو سره دا د چې کم د هې په هغه کلمو کې په هغه اسمونو کې په آخره کې هې راشي نو دغه اسم د تانیس د پاره مونږ استعمالو دا د تانیسی خو د دې فیصلې په رڼا کې مونږ دا خو بې شکه چې دغه قاعده په پښتو کې هم دغه شان شته خو هې یوازې د تانیس علامت نه ده چې د مذکر اسمونه اکثر چې مونږ بدلو په هې باندې بیا مونږ مؤنث ته اړو نو هغه مونږ په هې باندې لیکو چې دا یو کلیه ستاسو یاد ده د مذکر اسمونه هغه اسمونه چې هغه د مذکر دی په پښتو کې او هغه مونږ مؤنث ته اړو نو مونږ به د هغه اسم په آخر کې هې لګو یو خدا قاعده ده لکه ما یې دا مثال پیش کړی دی لکه مونږ وایو روغ روغه لکه روغ سړی روغه ښځه یا مونږ دا ګورو چې سپین کاغذ ٹھیک ده او یا سپین کاپی سپین کتاب سپین کاپی نو د دې سپین نه چې مونږ بیا مؤنث زو نو مونږ وسره هې لیکو دا زمونږ یو قاعده شو دویمه قاعده دا ده چې مونږ کم صفتی اسمونه لیکو په پښتو کې صفتی اسمونه نو مونږ به هغه په دغه هې باندې لیکو ٹھیک ده لکه مونږ وایو خوشاله نو دا صفت ده یو کس خوشاله ده نو دا د مونږ د مؤنث ته پاره استعمالو او دا مونږ د مذکر د پاره استعمالو لکه مونږ وایو خوشاله سړی خوشاله ښځه اټاله سړی اټاله ښځه یا ناروغه سړی او ناروغه ښځه دا کلیه چې دا مونږ په صفتی اسمونو کې استعمالو ده هې اوس درېیمه خبره دا ده چې هغه اسم
چې هغه په اخیره کې زور لري لکه څنګه چې ما دا فیصله ستاسو په مخ کې وړاندې کړه او زه به یو پیره بیا هم تاسو ته وایم چې زور لري نو هغه موږ په ډیرو اسمونو کې په هې باندې بدلو لکه اوس موږ مثال لیکو رورا اوس دا رور چې دی دا خو مؤنث نه دی دا خو مذکر دی اوس رور به موږ داسې نه لیکو لکه که تاسو وګورئ موږ اکثر وایو رورا نو دا به موږ داسې نه لیکو آواز به بې شکه چې د زوري خو موږ به لیکو رورا دا به موږ په دې هی لیکو او دا هی د تانیس علامت یوازې نه دی دا موږ په پښتو کې په دې باندې استعمالو چې د کلمې په اخر کې موږ کله زور راشو نو دا موږ هی ته بدلو او دا دوه کمې کلیه چې وي کمې قاعدې چې وي دا هم ما تاسو ته ووی چې موږ به یې په کومه طریقه باندې بدلو نو د دې مطلب دا شو چې دا هی چې دا دا موږ یوازې د تانیس علامت نه ګڼو دا موږ په دې قاعدو په بنیاد سره موږ دا هم وایو چې دا په پښتو کې د مذکر د پاره هم استعمالېدای شي نو درېیمه فیصله دا شوه چې هغه کلمې چې په آخر کې زور لري هغه به په هی لیکلی شي لکه خوشاله مذکر او خوشاله مؤنث او دغه هی به موږ د تانیس مخصوص علامت نه ګڼو دا به زمونږ د تانیس مخصوص علامت نه دا شوا زمنگا دریما فیصلہ چې کم د باړګلۍ د فیصلو د لیک دود په حواله باندې کم فیصلې شوې پای کې دریما فیصله دادا څلورمه فیصله دادا چې په پښتو کې مد نشتا منګه په پښتو کې اکثر اغه کلمې اینو چې منګه پاغې لپاسه مد لیکو نو کدا د مد د فیصله ز اغا ولنې فیصله کستا سو یادای کای من اغې ته بوزو چې هغه کلمې چې د بلې جبې نه مونږ ته راغلي دي او مونږ خپلې کړې دي اغې خپل شکل او مان نه د بدل کړي نو هغه به مونږ هم اقشان لیکو په پښتو کې مد به مونږ نه لیکو ځکه چې په پښتو کې د مد آواز نشته مد مونږ د اوږد د پاره لیکو چې آواز مونږ اوږدو نو مونږ په پښتو کې دغه اوږد آواز بالکل نه کوو او عموماً تور اکثر دا په الف لپاسه دا مد راځي نور خو په عربی کې تاسو په قرآن مجید کې ګورئ یا د عربی چې کم قواعد دي په اردو کې هم تاسو ګورئ نو موږ مد په نورو ټکو باندې په نورو تورو باندې اکثر موږ ګورو چې مد لګېدلی دی دا په اکثر عام طور دا په الف باندې لپاسه موږ لیکو او موږ په پښتو کې د نورو ژبو دا ټکي ما تاسو ته لیکلي دي موږ لیکلي دي عام نو موږ چې وړو ته کله عام وایو نو الف مد آ او میم عام دا موږ راکاوو په پښتو کې به موږ عام نه وایو موږ به عام وایو ځکه دا به د زبر آواز موږ کوو هغه ټکي چې موږ په پښتو کې لیکلي هم دي اولنۍ یو کتاب خو کوم کتاب چې ما کتلی دی یو کتاب خو دا ویلي دي چې موږ به یې هو به هو د قشان لیکو یو د پښتو کتاب زموږ ډېر پوهه لیکوال دا لیکلی دی چې نه موږ به مد نه لیکو نو که چېرته تاسو په پښتو کې مد وینئ نو تاسو به بالکل د څه خبرې ښکار کېږئ نه تاسو به دغه شک نه کوئ که موږ یې داسې وکړو نو دا به د بلې ژبې نه راغلی ځکه په پښتو کې مد نشته موږ به عام لیکو دا په مال پاسه زبر لیکلی دی او دا مې ته یو ګرده یو دایره تاو کړی ده نو دا به موږ په غیر د زبر نه لیکو خو ادایګي به موږ د زبر کوو اوس ګوره موږ لیکو په کله نا کله آخر نو آخر منګا په اردو کې استعمالو منګ په نورو ژبو کې استعمالو په پښتو کې به منګا آخر وایو آواز موږ د بلې ژبې نه وایو خو موږ به په پښتو کې آواز وایو
حرکت په بالکل نه کو ځکه په پښتو کې حرکت نشته منګه په جبو په خپل تور باندې په نورو کلاسونو کې ما دا غي تفصیل کړی دی منګ आवाजونه د زب د زور د زیر او د پیخ د زور کی د زیر کی او د پیخ کی بهشکه چې کو خو منګه علامتی تور دغه دغه حرکت منګ نه لیکو لکه منګ لیکو آزاد نو آزاد منګه په دغه مد باندې لیکو خو منګه کچرته وینو نو دا غي ادایګي به منګ نه کو ځکه چې زمنګه دغه د اهلی زبان کم چې دا کمو جبو نه دا رایت شوی دی هغه د دې لپاره خپل مخرج هم منتخب کړی چې دا د کم ځای نه ادا کیږي زمنګ د پښتو مخصوص توري دا غي نه علاوه چې نور توري منګ د نورو جبو نه خپل کړی دی نو د هغه د لپاره خپل مخرجونه دي د ادایګي ځای دی نو منګ به د نورو جبو دغه توري او دغه ټکی به شک چې لیکو خو ادایګي به منګ د خپل پښتو په لهجه باندې کو نو په دې کې د مت په حواله دادا چې منګ به مت په پښتو کې نشته او مت به منګ په پښتو کې نه لیکو کچرته منګ په کتاب کې لیکل هم وینو نو منګ به دا مت به منګ په زور باندې بدلو دا زمنګ د نن ورځې کلاس شو چې منګ دا دعا کمې فیصلې دي دریم او څلورمه فیصله چې د اولنۍ فیصله دا ده چې هغه کلمې چې په آخر کې زور لري او هغه به په هی منګ لیکو لکه منګه لیکو خوشاله دا د مذکر د پاره منګ استعمالو خوشاله سړی تاسو په دې سکرین باندې دای نه داسې لیکلی دي چې خوشاله مذکر نو د مذکر مطلب دا خوشاله سړی او بیا یې لیکلی دي چې خوشاله مؤنس نو خوشاله ښځه نو دا منګ د هغې دپاره خوشحال سړی به منګ نه لیکو خوشاله سړی به لیکو دا به د زبر آواز کې خدا مونږ په هی لیکو او د هغې کلیې ما تاسو ته ووی چې منګه د مذکر اسمونه چې کله منګ بیا مؤنس ته اړو یوه کلیه دا ده چې دا به منګ په هی باندې لیکو د چرګ نه چرګه د ناروغ نه ناروغه د سپین نه سپینه دا به منګه مذکر چې کله منګ مؤنس ته اړو بیا صفتی اسمونه چې دي منګه چاته خوشاله او اټاله او ناروغه دا منګه کله لیکو دا صفتی اسمونه نو دا به منګ په هی باندې لیکو خو دغه هی د تانیس هی دا خو منګ به یوازې د تانیس هی به نه ګڼو دا کلیه به پکې منګ په نظر کې ساتو څلورمه فیصله دا ده چې مد په پښتو کې نشته دا مد په د عربی د عرب او علامت ته کم چې منګ عرب د بلې ژبې نه منګ لیکو دا غا ځکه چې په هغه کې ډیر اوازونه چي دي د قرات په فن کې هغه منګ ډیر ولاړ وایو ډیر اوګدې وایو نو دغه مت په پښتو کې نشته ان شاء الله په بل کلاس کې به زه د نورو فیصلو سره ستاسو په خدمت کې حاضرېږم د دې په حواله کې د چا کم قسمه څه سوالي داسې زمنګ په علم کې نور څه خبره چې منګ د وخت کمی په وجه باندې اکثر زمنګ ډیره اهمه خبره پاتې شي نو منګ به ستاسو رائے په سر سترګو قبلو زه هم د پښتو د مورنۍ ژبې طالب علم يم زه هم د زده کړې کوشش کوم نو د دغه رڼا د کور چې دا کم نمبر لاندې لیکل دی تاسو د واتس اپ په لار باندې تاسو موږ ته دغه خپل رائے را کولای شئ زمنګ اسلام کولای شئ او څه ته پوسونه یغم کولای شئ د بل پروګرامو پورې تاسو نه اجازه غواړم د لوی الله پامان.